دریم جز زمونږ د موضوع دا چې آیا بعضې وخت کې انسان وایي چې زما دعاګانې نه قبلېږي ما ډېرې دعاګانې وغوښتې دا ولې نه قبلېږي ټول ناول حدیث سرته یم ابا هریره فرمای رضی الله تعالی عنه ترمیزی حدیث دی ابا هریره څه فرمای چې رسول الله وفرمایل چې رب لا یزال می فرمای چې زه د هغې انسان دعا نه قبلوم چې کوم یو انسان ما نه دعا په غافله زړه سره غواړي غافله زړه دا دی چې ما او تا دلته لاسونه پورته کړي کله یو سره کړېږه بیا خڼه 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 الفاظ هم شروع کړي ګن بیا بل ته آواز کوه بیا بل ته آواز کوه دا کیک دا بیا دعا دا اوچت کا بیا دعا الکه دې خوا راشه دا دعا یو تم ګړېږه بل تم ګړېږه او هغه یو دعا زما استا د ماشومتوب نه په ګوټه کړې ده که نه هغه زما استا اوسه پورې بدله نه کړه نو زړه مو چرته وي زړه مو بل چا سره وي او لاسونه هم چا ته پورته کړي لاسونه هم رب لا یزال ته پورته کړي بس دا خو رب لا یزال اعلان کړی دی چې زه د غافل زړه او زبان نه دعا نه قبلوم الله فرمای نو تاسو وګورئ ته په توجه باندې دعا وکړه ته صحیح رب لا یزال ته متوجه شه یقین اوساته چې دا دعا به زما خامخا قبلېږي غافل زړه باندې نه په حاضر زړه باندې او یو رساله ده رساله قشیریه امام قشیری لیکلې ده په هغې کې یو واقعه ده موسی علیه الصلاة والسلام یو ښایسته واقعه هم راته یاده شوه امام قشیری فرمایي وایي چې موسی علیه الصلاة والسلام مبارک پلیار باندې تیرېده دا قسم د عبرت دپاره وي او وایي چې پلیار کې یو کس ولیده لاسونه یې پورته کړي دي او رب لا یزال نه ډېره په عاجزۍ باندې او ډېرې زیاتې دعاګانې که خدایه پاکه دا غواړم یا الله دا غواړم یا الله دا غواړم ډېرې دعاګانې الله نه غواړي موسی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې زه په تیر شوم او ما دغې انسان ته وکاته چې ما الله جل جلاله ته سوال وکړه چې خدایه پاکه چې دا کوم شیان دغه انسان غواړي که دا زما په لاس کې وای ما به دله خامخا ورکړي وای مطلب یدا د خدای پاکه دا شیان دل ور کړه کنه ولی نو لور کی نو امام قشری فرمای فاوحى الله تعالى الى موسى په دې خبره باندې رب لا یزال موسی علیہ الصلات والسلام مبارک ته وحی راولې غلا جبرئیل علیہ الصلات والسلام او سورت فرمای اے موسی علیہ السلام وانا ارحم به منک تما ته چې دغه انسان لدا ور کړه قسم په خدای زستانه زیات مهربان م په دغه انسان باندې ورته فرمای وانا ارحم به منك زد دنا ستان په د باندې زیات مهربانه ما خدا خبره ده چې ور کوم یو له ولینا ور کوم یې ځکنه چې دا چرواه دی دا ګډي بيزي سره لاسونه یې ما ته پور تکړی دی او سوچ او فکر یې په غنم او په ګډو بيزو کې دی ورته فرمای او اے موسی علی السلام زد غافل زړه دعا نه قبلو مرته یې زد غافل زړه دعا نه قبلو دعا ما نه غواړي او سوچ په غنم غنمون په عربی کې ګډو بيزو ته ویل کېږي په هغې کې یې ذهن مصروف دی په هغې کې نو دا صاحب چې کله دا وحي ختم شوه دغه صاحب له راغی ورته یي چې ته څنګه دعا غواړې ده ستا دعا کې لاسونه الله ته پورته کړي دي او سوچ او فکر د په خپل کاروبار کې دی لږ ازما استا چې دوکان نه په توندی باندې راغلی یو هلته هم ګاک لیدلی که نه چې ګاک ولاړ دی نو په زړه کې یو چې مفتي صاحب بس نوره دا دعا ختمه کړه مفتي صاحب دا دعا ختمه کړه تاوان راته میلاوږي ګوره ګاک ځي کلس بلټه خو دا خبره زیاتې کړې مونږ دا نو دا دعا قبل کی بیا دا دعا چرته قبلېږي خوند خو هلته که چې زه بندوم او تماتې شره مفتي صاحب دا دعا نور هم لږه زیاته کړه خو دا آواز والله عالم چې مونږ به یې واورو دنیا نه ولاړ شو خو دا آواز مشکل ده که مونږ یې واورو مونږ خو چې دا سکړو وي چې دام را کم کړې لږ نور یې هم را کم کړی بالکل هغه اخري حد لې راولې ولې دنیا رانه فوتکېږي دکانداري رانه فوتکېږي کاروبار رانه فوتکېږي چې کله دا خبره وکړه هغه چرواها ته موسی علیه السلام ته فرمایي چې ښځو اوس لاس پورته کوم او خالص رب ته متوجه کېږم موسی علیه السلام ورته فرمایي زه ولاړې اوچت کلاس وي څنګه چې لاس رب لا یزال ته اوچت کړه توجه یې وکړه امام قشوري فرمایي قضیت حاجته رب لا یزال د ټول حاجات پوره کړه دغسې تروغاړه سم شئ او دا اعتراضات چې دی لږ په ځان باندې وکړئ لږ ځان ملامت کړئ لږ ځان ته ګډوډ وئ